مونږ بخپل واتس اپ څنګه سیکیور کو ویریفیکیشن به څنګه کو یعنی ټو فیکٹر اتنټیکیشن چورتوي چې زمونږ د اجازه نه بغیر سو واتس اپ نشي یوز کولای صرف تاسو سره به کولاويږي بلکې تاسو سره به داغه یو پین کوډ پاسورډي راځي چې تر طریقه راته وخم او که ویډیو مو خوښ وخت پر ملګرو سره ضرور شیر کړئ مخامخ دلته کې زمو واتس اپ کولاو دی د تاسو پریکټیکل طریقه خیم دلته کې ودا 3 ډاټس تاسو ته ښکاری په دې باندې مو کلیک کړئ چې کله په دې کلیک کو سیټینګ د مور شي په سیټینګ کې بدلته کې یو آپشن دی هغه ته وایي اکاونټ په اکاونټ کې دلته کې د ټو سټیپ ویریفیکیشن دا هغه آپشن دی فیچر دی په واتس اپ کې یا تاسو له دې خبرې اجازه تر کې چې تاسو انیبل کړئ خپل سکیورټي تاسو سکیورټي وکړئ د خپل واتس اپ ویچ ویل ریکوایر ا پین دلته به یو پین ورکړئ صحیح ده نو تاسو واتس اپ چې کوم دی به رجسٹر شي په یو فون نمبر باندې نو تاسو په هر ځای کې خپل واتس اپ کولا والا شي سو کې در نه هی کولې هغه کولې نشي ځکه چې تاسو به یو پین ورکړئ نو ګوري لاندې یو آپشن دی انیبل په دې انیبل په کلیک کړئ دلته به ځان یو کوډ منتخب کړئ مثال په تور زبور کما 2233 کنه او بیا 22 ٹھیک شو بیا 2233 بیا 22 صحیح ده 223322 دلته به ایمیل ورکای ایمیل مثال په تور زبزان لیو ایمیل دلته کې ورکم دلته ما دا ایمیل ورکو په دې ایمیل تاسو ما سره بيته هم کول شي دا به نیکسټ کی تاسو دې ایمیل ته بچ کم دا بیا کنفرم کی دوباره به دغه ایمیل بیا ولي کی نو دلته کې به سیو کی ٹھیک شو دلته کې ګوره اپلاینګ سیټینګ نو ستوي ټو سټیپ ویریفیکیشن از انیبل موږ ټو سټیپ ویریفیکیشن ان شو ډن اوس چې کله تاسو د دې واتس اپ نه وځي کنه دلته کې تاسو کستاسو نه پین ير شوی نو واتس اپ ته واپس راشي دلته کې چینج پین کوي صحیح ده دا ایمیل دی دې ایمیل ته نه دی که فرض کستاسو واتس اپ څوک هک کولو کوشش کوي نو تاسو دې ایمیل ته نه دی اوس چې به کې ما ورکو ای ته به یو ټو سټیپ ویریفیکیشن کوډ راځي چې آیا ته دا واتس اپ کولاو هل غواړي نو دلته کې به یس او نو آپشن تاسو ته راځي که تاسو یس کو نو هغه کس په تاسو واتس اپ هک کی تاسو نه واتس اپ واخلی او که فرض کا تاسو دا ټو سټیپ ویریفیکیشن ان کړی او تاسو ته به دې ایمیل جیمیل کوډ راشي او تاسو نو کوي سو کم تاسو نو واتس اپ نشي هک کولای اوس که فرض کا تاسو نو کوډ ورشوي نو تاسو به دې جیمیل ایمیل ته ورشي دې ایمیل اډرس ته ولته خپل ایمیل ورکی الته کې چې څنګه تاسو دلته خپل جیمیل ته راشي جیمیل ٹھیک شو په دې جیمیل کې بدلته کې چې کوم دی تاسو خپل کوډ دلته به تاسو ته په جیمیل میلاو شي اوس دلته کې وګوره ز خپل واتس اپ ته ورځم واتس اپ کې زمانه څه غواړي د کوډ ما سور کړو 223322 ودی لیدو نو مطلب دا یو ویریفیکیشن کوډ هم شو یو پین کوډ هم دی واتس اپ کله چې تاسو واتس اپ نه وزې بیرته ولازی دا بس تاسو نه بیا څه غواړي کوډ ٹھیک شو صحیح ده نو کله چې تاسو خپل واتس اپ استعمالوي او بیرته ترازی او یا مثال په تاسو نه څوک د واتس اپ ته هک کولو کوشش کوي نو هغه بس تاسو نه ٹو سٹیپ ویریفیکیشن غواړي او دا غینه به